رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای د سهار کې دو سره سم دستی ستاسو په هر هډو کې باندې صدقه لازمی، یعنی په هر هډ باندې صدقه لازمی. ستاسو هر تسبیح یعنی سبحان الله ویل دا صدقه ده، الحمد لله ویل دا صدقه ده، په نیک کار حکم کول دا صدقه ده، او د بدو خبرو څخه خلق منع کول دا صدقه ده، او د دې ټولو په مقابل کې دوه رکاته د څاښت لمونځ کول دا کافي کیږي. ای زما عزتمند ورونو مسلمانانو، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي و ستاسو په هر هډوکي باندې صدقه لازمیږي هر سار. نو ستاسي سبحان الله وایس، الحمد لله وایس، یا خلقو ته نیک لاره روښیاس، یا خلق د بدو خبرو څخه منع کوي، یا د سار دوه رکاته د څاښت لمونځ وکوي، په دې سره ستا صدقه پره کیږي. نو باید مو تاسي دا کارونه وکړو، یا سبحان الله وایو، یا الحمد لله وایو، یا خلقو ته ښه لاره وروښیو، یا خلق د بده کار څخه منع کو، یا د هر سهار دوه رکاته څاښت لمونځ وکړو، نو زما او ستا صدقه به په دې سره ادا سي. رواه مسلم.